بسم الله الرحمن الرحيم. پټون کال کې په خوردبین کې ومنخ کاری د اختر روز راشي د دې بازي زبرګانو نوې جانماز په ترخ کې نیولي چې د زمانې زبرګراغ ډېر جانمازونه زاړه کړي. راځي تشریف راوړې امام پسې نیتو تړ. راځه راځه جی موست ویلکم. راځه راشه موز وګوره. ويقيمون الصلاة دي مصداق اول عمر رضي الله عنه دي واي سوق دي عمر سيب چي مان رو بلال حبشي اذانو كم زمان نبي تيرس كي چه حضور دادي چه آوازونه كي داسه دي زمان نبي اوپر من دا اذان دي. عمر عرضو كو حضور اذان ستا وي زمان نبي اوپر من رب ترا بلل دي. عمر وي حضور رب نا را بلل سمت لب دي وي منز دي. عمر وي حضور منز ستا وي زمان نبي اوپر منز دا اللہ تعالی حکم دي. عمر وي خواه چه منز دا اللہ تعالی حکم دی تو چبکے چبکے کیوں دا منز پا پٹا ولی کیوں دا منز پا خانہ کعبہ کی ولی نکو زمانہ بیو پر من عمرہ زمان ظلم غواری چه پا خانہ کعبہ کی منزو کو خدا مشرکان کافران دمکی منگ پا حرم کی نپری دی. عمر عمرو عمر کی جلالو راغی دا خانہ کعبہ پا درشل اور چوکات مانے ادرت صدای بلند کرا یا اہل مکہ یا اہل مشرکین او مکی والو مشرکانو کسو خپل خزے کنڈول غواری خپل بچی یتیمان کول غواری خپل زان ٹکڑے ٹکڑے کول غواری. عمر با حلال اعلان پخکار بانے حرم کی منز کئی کسو کی منی کئی را دیشی منی دی. ویقیمون الصلاة دے مستاق اول پا امت کی عمر رضی اللہ عنہ وائی سوک دی اولی بانی مسلح رسول دی مسلح رسول دی پا مسلح بانے منز کو مسجد نبوی دی شہر مدینہ دا پیغمبر ممبر سر اخوا کی سحر جمع تمخ کشو قیرت یا شروع کا توجہ کلے چی قیرت شروع کا مستولار دی پیلا سب کی ابو لعلو پیروزی داری دار خنجر رحمخ کشو عمر سے بے پا خنجر باندی ہو عمر سے لڑکڑا تے چرا پری وطا نا عبدالرحمن ابن عوب و شاعت نور صحابو اغی رو چتاو چی کلے رو چتاو عمر سے بوازو کہ عبدالرحمن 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 ما پری دوا ما پری دوا حضرت عمر قیمتی نیم سمرا چی منس قیمتی دی پیلا منس کورا کبیا بگورو ماوتا چی معمولی در تکلیف راشی منگوی قضا با بیا رولو کنا خیر دی پیدیا با بیا ورکو کنا خیر دی. عمر اگا عمرو وینی تروانی دی وردوی ما یو طرف تکی تاسو منس کورا کے ومیم ما اگورا ومیم ما رزقناهم ینفقون دا متقینو درم سپت دادی چی دا اللہ پلار کی خرچ کئی بے درے خرچ کئی کم خرچ کئی کم خرچ کئی بیا وای چې ما دا بے درېخ کم زین راکو وګوره جلالین شریف وګوره جلالین بابا وګوره خرچ نپلی خرچ صدقات مسجد مدرسه خانقاه تبلیغی مرکز جوړول غواړي کنه غواړي فقرا او مسکینانو باندې خرچ پکار دی کنه دی پکار. راځي و مما رزقناهم ينفقون و مما ودهغه مال نه رزقناهم الله چې مونږ ورکړي هم دوی ته ينفقون خرچ کوي بے درې خرچ کوي د دې خرچ مصداق اول په امت کې تم خرچ کې زم خرچ کوم تاسو ټول به خرچ کوي لیکن په اعلی کلمۃ الله د پر د الله په دین باندې په خرچ کې د دې مصداق اول وای عثماني غنی دی سوک دی سوک دی اولی بنی غنی اسی غنی نو عثماني غني اسي غني نو یو صحابي راغي حضور ما باندې قرضه را تاون را سره وک بیت المال ته لاړ شه واپس راغي جي بیت المال کې سنشته رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایل صحابي ته لاړ شه د عثمان دروازه وډبوا اب د سره تاون کې لاړ شه د عثمان دروازه وډبولا نو چې د دروازه سره وګي کې خو نو د عثمان رضی الله خپل خزي سره جګړه وا جنگ یو ما یې زه شکر دی خبره ناشنا نه ده دا جنگ پاغه دور کې مو په دې دور کې مو لیکن آج میا بیوی جو لړته هي نن چې خزه خاون جنگیږي هلته چې هغې جګړه کول هغه ټس میچو دا اوس خو پینل میچو نه وي اوس اوسم عجیبه کار وي د خواښې پکې خپل رول وي د دواده د هلک خپل رول وي د دلهن پکې خپل رول وي او سخر کاکا پکې خپل رول وي دا به حیثیت امپایر پکې ځي راځي هلته چې وګوري خواښې انګور جنگ شروع کړي نو دی ورته کله وایي چې آوټ شو کله وایي چې نټ آوټ شو کله وی آوټ او کله وی نټ آوټ د خپل رول دی دا که چېرته واده موضوع په هغې بیا خبره کړو بهرحال پگانہ بجانا پڈنگ ڈنگی چی وعدہ کڑی اللہ دا اللہ رسول خپ کڑی او خوراپات حضرت سے سنگ اسو پرمین دای پک کڑی نہ پڑن بے روزم خوشالہ پدویم روزم پدریم پسلورم روز بیا د خواخ یو دین گور پاینل میچی په یو مورچه کې خواخي ولاړی نه په بل کې انکور ولاړی اخواخي وته چې مار الوی ک ما غټ ک ما پیدا ک زوی دی رانه واډاو اغه انکوري وته اومه کټه اومه کټه په ایمان د پښتنو کورونه کې دا کیسه شته کنيشته شتکه نشتا شتکه نشتا زه یو کتاب بلیکم ډیر زر براشی امام اور مقتدی خواخه و انګور دا دواړه سیم سیم دي کې د زمکه اسمانه ډو پارک نشتا
د خزی باندې او چې تیګ را خلاصيږي او چې دا راشنه امام ته وي امام ته وي دا مختدان سلسل روزی نه نو پروا نشته خو که امام یو ورځ غیر حاضر و دا یو نیم غوړ مقتدی بس وي استاد چې بیان نه وي ډېره بیان نه وي الله د دې مسلی د وارثانو قدردانی مونږ ته نصیب کړي غوږ کې خود عثماني غني خپلې ښځې ته وي وایي په دې ډیوه کې لاټین کې چې دا باتي ډېره اوچتوي نو تیل ډېر خرچ کېږي او کله چې دا باتي پکې ښکته پرېږدي تیل کم خرچ کېږي نو عثماني غني ښځې ته وي دا باتي ښکته ساته چې تیل ډېر نه خرچ کېږي همداسې ده ما نه دي لیدلې باتي ما صرف کتاب کتلې لاټین کې چې باتي اوچتوي تیل ډېر خرچ کېږي دې زړه کې وایي چې کور کې ښځې سره په تیلو جنګ دی او پیغمبر ده پسې راولېږه دروازه اوډه بوله روت څنګه راغلی وی نبی را لېګلم د تاون ضرورت دی دای اونې وچ سونا پکار دا چاندی پکار دا دینار دراهم پکار دی اشیاء خورده نوش پکار دی کور ته دن نشه د کپڑی تیلې واغې ته بخې میانه وی پخوا به پتیلې کې اشرفې وی دم کر اس کے ہاتھ میں دے دیا چغ تیلې ور کړ دا صحابي وته یې سدی را کړ وی تاله په دې تیلې کې 300 دینار در کړ سو دینار مشهور قولدار چې دینار یو توله سونه او غیر مشهور قول دا چې دینار درې تولې سونه اسی درې سو تولې سونه نن به څوک جمعات له ورکی مدرسې له به ورکی جمعات پرې د ښځې لې څوک نن سبا نه ورکوي وایي ما سره دې مینه که سونې سره دې مینه ده پرېږده و سونې نهڅه غواړي زه دستیاب یم بهرحال دې ورته وایي چې تا ما له درې سوه خپو لاندې مې ځمکه لاړه حیران شو ما ته چې اوس د ښځې سره په تیلو جنګ ما له درې سوه دینار را کړي وایي عثماني غني راته وایي وایي ښځې سره مې جنګ ځکه چې د هغې تپوس به الله تعالی زما نه کوي او تا سره چې ما کوم تعاون وکړو د دې تپوس به زه د الله نه کوم ته چې مدرسې له ورکې مسجد له ورکې قاري صاحب له ورکې مولانا صاحب له ورکې شیخ صاحب له ورکې دا تا الله له ورکړي د دې تپوس ته د الله نه کوه ومما رزقناهم ينفقون د دې مصداق اول وایي عثماني غني دې څوک دي سلورم مصداق والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة هم یوقنون دیکھ فقاهت تا سمجھ تا فهم تا علم تا اشارہ دا اور پا علم کی زمانہ دیو پر میں انا مدینۃ العلم زد علم خارم دروازے سوک دی دروازے سوک دی زد علم خار یم دروازہ